دیوالونو څه قصور چې آینه نه لري دلته کې څوک هم په وجود باندې سحرې نه لري. واه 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 مننه. او دا خندني مخونه ګوره څومره څه پټوي. دا خندني مخونه ګوره څومره څه پټوي. هر سینه کې یو مزار دی خو ډیوې نه. آی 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 واه مننه. او مونږ په خپل لاس خو دي په خپل سترګو او د جهان رازونه لوس اړو جامین لري. واه واه واه. مونږ په خپل لاس خو دي په خپل سترګو او د جهان رازونه لوس اړو جامین لري. واه واه.